अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी ख़ुस्र इल्ला अल्लज़ीना आमनु व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस सब्र। मुहतरम उलमाए किराम, मेहमानान एज़ाम, तलबे किराम और ज़मा दीन बांधे मयनो मुसलमानानो रोनो दल्लरे दनिज़ीन हाथों को दामुका यकीन दा खल्क़ दपालची अभी दखल दीनी सफ़र इल्मी सफ़र आवायो हद उरसो चा कुरान करीम मुकम्मल को चा तजवीद और चा दर्स निज़ामी दादा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खपल यो एहसानी अगचावे ई सआदत बज़ूर बाज़ु नीस ताना बख्शत खुदाए बख्शुंदा दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फज़्ल व एहसानी कि अल्लाह बचा मानी की चाला द कुरान करीम इल्म वर्की चाला ददे इल्म दलाल सरा मुनसलिक की मंगहम शुक्रिया बा अदा को दा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ददे लाल सरा मुंगे मुनसलिक करी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए मन सलका तरीक़ा यल्तमिसु फीही इल्मन सहलल्लाहु लहु बिही तरीक़न इलल जन्नह। मंगा द जन्नत तलबगारियो द अल्लाह द रज़ा तलबगारियो कि बस तरीक़े बानी दा मिलावेगी निदाक़ी लपारा मुख्तसर लार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दवा पोदलवा बल लार बये पागल कुड़ी बगराने दाला दान लुकुटे आगा मेहनत और मुशाकत पके रकम दे दाइलम दलाल इस्लाम मुसलिक केदल पदे बांधे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त द जन्नत दार आसानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे मुगहम पाग खल्क़ के शुमार की जे द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त व तखबला रज़ा में वर की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दे जन्नत पलार बांधे रवान की खबरें से शमीदी वरपसे असल खबर आगा दखत में बुखारी शरीफ दा पदेजे के दा गुलशन के लगवायो जमंगा दडेर खल्क उस्ताद द उस्तादान उस्ताद हजरत मौलाना मोहम्मद फजल रहीम रहमतुल्लाहि अलैहि रहमतन वासिआ दावी आगा सोच और फिक्रो दागी आगा कोशिशो कर दे वक्त पूरे राहुल से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ते दामत तो हम तर क़यामत पूरे जारी और सारी उसाती अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ते आगेला यकीनन के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए मन सन्ना सुन्नतन हसनतन फलहु अजरुहा व अजरु मन आमिला बिहा दागे मिस्ताक बगरजी सुनची वने नेकला खल्क़ तो उखई अगर इख्तियार की और बागी बाने रुस्तो सुमरा अमल कवले कीगी सुमरा खलक पीसी न आगा मखीनी लहुम दागे मदाने अजर अल्लाह वर्गई सुमरा चीज़ रुस्तुनो ला वर्गई लायो किस्म सदक़े जारिया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए इज़ा मातल इंसान व इनक़ता अन्हु इल्ला मिन सलास इनक़ता अमलहु दागा अमल खत्म शी बिया दे रोजे नशी में बिया मुझ नशी कवले बिया नूर इबादतुन नशी कवले बस दा अमल कवले न नूर पाती शी कलचे यवसो कामने कड़ी दागी अजर सवाब होता रुस्तो पकबर के मेलावीगी दायो सिलसिला जारी सो पूरे चिपागे बाने अमल को लेगी नामी के यो सदक़े जारिया ला
چا مدرسه جوړ کړل چا پکې تعاون کړل چا ولزمه ور کړل چا پکې کتاب اغسته چا پکې بلا په ورانا لګول چا پکې پنکا لګول چا پکې بل یو کار کړل او باقي باندې دا سلسله روانه ده کار چلیږي نو دا ثواب هغه سړي ته ملاويږي هغه ژوندې دی او کمړ دغه سي اولاد صالح دی نیک اولاد دی چې اولاد تربیت کړل مدرسو ته راوستل دا علماء سره منسلک کړل نو الله رب العزت بدتاهم اجر ورکړي کم څه چې د امور دا اولاد عمل کوي ناغه امور پر کوم اجر ثواب ملاويږي یو دی علم یې خلق ته هودل او د علم خدمت کړل کتاب یې لیکل خلق ته سبقونه ویلي او دا چې څومره چلیږي قران ویلي که حدیث ویلي نور علوم ویلي څومره چې دا چلیږي وا پیړې په پیړې باندې پوښ باندې دا خبر روانه نو دا ثواب او اجر دا باغی ته ملاويږي او دا مسله بیا ژوندې او کموي دا حصہ په کې کیږي دلته کې دا ګلشن هم زمونږه ماما او زمونږه استاد هغه لګول دغه خلکو استاد د علاقې دغه خلکو استاد دی او بیا د دین علاوه په انګلند کې په هغه برتانیې کې دا ډېر شاګردان دي هغه بعضی پکې داسې دي چې هغه تر اوسه پورې هغه یادوي او د هغه لپاره صدقې جاریه او د دې مدرسې خدمت وسوم کوي الله رب العزت دې هغه اجر او ثواب ورکړي الله مور ورته خامخا خبر دا اخره عوام لا هم پکار دي چې خپل د مدرسو سره د علماء سره خپل تعلق وساتي د دې سره ځان یو ځای کی ولې نور طرفونو ته چې ګوره حالات ډېر خراب روان دي مور پلار بچی بیا نه پیژني کله چې داغي تربیت نه شوه استاد نه پیژني دلته کې په مدرسو کې چې کوم تربیت ورکول کېږي د استاد ته د مور پلار ته مشر ته د قدر او د عزت په نظر باندې کته کېږي لیکن چې لاړ شي کالج ته لاړ شي یونیورسيټي ته لاړ شي نو الته کې بیا د وړو کې د استاد سره سهاري د استاد څومره قدر او عزت کوي بعض خلک بناسي هغه ته کې پراکشي وکړي څوک به لګای ګټې برانه په ګټې باندې ووري څوک به سکه او څوک به سکه استاد بناسي هغه پسې به پښاړې او هغه پسې بخنداګانې کوي دا دغه تربیت نه کېدو د وجنا داغي حال دا شي دلته کې الله رب العزت مونږه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم تعلیمات راوړي په پای کې اولنۍ خبره ده دا آدم دا امونږه په کتابونو کې اول کې چې وایو نو مونږه وایو با ادب با نصیب او بے ادب بے نصیب نو کوم یو سره چې ادب شي نه په دنیا کې فاروزار شي او په آخرت کې برسي بیا الله رب العزت دې دا کوم کسان چې فارغ شو الله رب العزت دې لا علم نافع نصیب کی خبره د دې سره مخکې څه شوی دی چا ویلو मैं तुम्हें कैसे जुदा कर दूं मैं तुम्हें कैसे अलविदा कह दूं आने का वादा तुम करो और मिलने की दुआ मैं करूं खबरदार د دې دینه چې مکه سشهرونه مو ویل شو چې دا جدا کیږي دا رشتہ دا ډیره کلکه او مضبوطه او د مینې او د محبت رشتہ کله چې جدا کیږي طالبان د یو بل نه جدا کیږي نو داغي سترګې هغه نمناکي هغه نه وکي بهيږي زړه باندې غم او درد بیا وکړه ملاوي خبر ده بسي اخر کې هر څه چې دي جدایي دا د هغه غټي جدایي دا هغه یو قسم مثال له ټول جدا کیږي د یو بل نه جدا کیږي څوک د لږ وخت لپاره څوک د ډېر وخت لپاره او بیا چې کله مرګ راشي نو همیشه لپاره جدا شي بیا هلته کې وملاویږو جنت کې وملاویږو وإن نحن عشنا فهو يجمع بيننا وإن نحن متنا فالقيامة تجمع بیا کوم ژوند باقي ملاقات وکيږي ژوند نه الته کې جنت کې ان شاء الله الته کې به هم راځي کوي قیامت به راځي کوي الته ملاقات کیږي
خبر ډېر شوي دي د ټولو شکریا ادا کوو الله رب العزت دې ستاسو د راتلم مبارک کړي دلته کې کوم کسان چې فارغ شوي دي د هغې لپاره دې هم الله ستاسو د راتلم مبارک کړي الله رب العزت دې موږ له قرآن او سنت باندې عمل کولو توفیق ورکړي الله رب العزت دې دا مدرسه ده الله دې دا آباد کړي په علم سره هم په عمل سره هم او آبادی په لحاظ سره هم الله رب العزت دې آباد ساتي تر قیامت پورې الله دې آباد لري الله رب العزت دې دا فیض دا جاری ساتي او دغه باندې خپل خبره ختمو دا وهم دا باندې کسان ما تفکاري هغه چې ګړبوز به راغلي یخره بعض سړی چې خبره کوي نو هغه خو ګرمېږي لیکن دا باندې چې نه هغه ګرمېږي نه هغه وي یو تن پکې خبره کوله دا کوم چې ګرمېږي را ګرمېږي लपट के झपटना झपट के लपटना ये है खून के लोगों के गर्म करने का एक बहाना यो बानी अगर सड़े खबरें कई बिना गर्मी की सड़े गर्द आगर में टोकुना वही गर्मी की लेकिन चिकन सड़े पसे भाई नासी नागत या गर्मी के लिए यकीन अगर गड़बू से कराची लेगी ना मजहब लो खबर जिसम रसद खत्मेगी नो खबर पदर बानी इत्तेफाक वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।